زما هر خبره پتا بم لګي زما هر خبره پتا بم لګي ستا غوسه زما په زړه مرهم لګي واه ډېر او سترګې د لینده باڼه دي غشي دي سترګې د لینده باڼه دي غشي دي ولې خطا هغه په سم لګي. سلامونه او نیکې هیلې ډېر زیات احترامات ستاسو ورور ستاسو ملګری عمران ادان یم. ملګرو نن راغلی یو دولت کلي ته. تاسو ما سره د پروګرام کې کېدای شئ باسلي باسط صاحب د راسره او شمس التمریز شمس صاحب د راسره او نن ډېر زبردست پروګرام یو نوی کلام ستاسو دپاره ادبي پروګرام دی. دې ته خو ډومبې پروګرام کې شمس التمریز صاحب ته پروګرام کې هرکلی وایو. مننه کوم عمران ادان صاحب ستاسو ډېر زیات مننه کوم شکریا ادا کوم چې تاسو دومره په لنډ تنګ وخت کې زموږ د دولت کلي ته راپېښه وکړه او زه ځان سره شریک کړم. ډېره مننه کوم ستاسو یو جهان مننه د ټایم راکولو او دا راته ووایه شمس صاحب چې تاسو ډېر کار په شعر یا نظم تاسو کوم یو باندې کړی؟ یاره ما زیات چې کوم دی نو غزل رباعي شوه لوبه شوه سندره شوه بس په دې مې کار کړی زیات بس د غزل خوښوم. دا راته ووایه زمونږ د صوابۍ اواز چې کوم مینهوال دی کوم کتونکي دي هغوی تاسو ګوري تاسو اوري نه زمونږ د دې له په پروګرام کې څه راوړي؟ پروګرام کې خو بس باید دا ووایو چې ګنې یاره ډېر ښکلي ښکلي کلامونه نور هم شته دی موږ سره رنګه شته دی خو څنګه چې دا مینهوال به اوري نو هسې نه چې ګنې دې زړه کې څه راشي څه دغه نه کې دونه دغه سړی نه یم ساده باده غوندې هلک یم او د ډېر وخت مطلب د لیکلي را سره دي نو څه چې ستاسو خوښ وي نو به تاسو ته زه شریک یم د غزل ړومبي او څو شعره به ووایم چې زما هر خبره پتا بم لګي زما هر خبره پتا بم لګي ستا غوسه زما په زړه مرهم لګي او سترګې د لینده باڼه دي غشي دي سترګې د لینده باڼه دي غشي دي ولې خطا هغه په سم لګي. او مینه کې که هر څومره تاوان مې وي مینه کې که هر څومره تاوان مې وي رستو والا نیم که مې رقم لګي او ستا کوڅه کې ګرځم لیونو په شان ستا کوڅه کې ګرځم لیونو په شان کله په ماروز او کله شپه م لګي. دا شعر ورته بیا وایي. ستا کوڅه کې ګرځم لیونو په شان کله په ماروز او کله شپه م لګي او لاس کې دل زما په لاس کې را نه که عمران ادان صاحب لاس کې د زما په لاس کې را نه که باس په مهرزه بیا چم په چم لګي او ته به تر څو ما نه نفرتونه کړې ته به تر څو ما نه نفرتونه کړې نه پرېږدمه تا چې څو مې دم لګي او روغه چې دې وکړه شمس ټیلر سره روغه چې دې وکړه شمس ټیلر سره او شونډې دې خوږې پې لکه مم لګي. مننه. بېګا په خوب کې مې جانان ولیده بېګا په خوب کې مې جانان ولیده نه به یم دروغ ما په ایمان ولیده او ما سره یې ټوله شپه ګپ شپ لګوو ما سره یې ټوله شپه ګپ شپ لګوو دا مې د سوي زړه درمان ولیده او زما د زړه تسلي ډېره وشوه زما د زړه تسلي ډېره وشوه ما ته ډېر ګران دی ما دا ګران ولیده او کور ته دننه بې تپوسه راغی کور ته دننه بې تپوسه راغی ما چې په دغه وخت دا ځوان ولیده ما وی چې زه به پې ګلونه شیندم ما وی چې زه به پې ګلونه شیندم چې شومره ویښ ما صرف ځان ولیده او اوس خو به یې خامخا غزل کې ستایم اوس خو به خامخا غزل کې ستایم شمس چې په خوب کې دا نادان ولیده اوس خو به خامخا غزل کې ستایم ابرار اوس خو به خامخا غزل کې ستایم شمس چې په خوب کې دا نادان ولیده. صاحب ډېره مننه کلامونه دې خو را سره شریک کړو خو داسې په دې یو کلام دې نه پرېږدمه زموږ د مینهوالو سره به نور کلامونه هم شیر کړي. مننه کوم ستاسو دواړو تبسم نوم باسط علي باسط مننه کوم ستاسو د عمران ادان صاحب چې تاسو زما نه غزل اورئ او لکه خامخا به ته وایم چې څنګه ستاسو خوښ وي ته به ووایم وی لګي راته یار نن څه خفه خفه لګي راته یار نن څه خفه خفه لیکم پسې زه یوه صفه صفه او خدای خبر پسه ناراضه شوی دی خدای خبر پسه ناراضه شوی دی راشي یو هوا داسې چپه چپه او زه خو د یار مینې حیران کړی یم زه خو د یار مینې حیران کړی یم کومه یو ټپې پسې ټپه ټپه او ته په زه خو د یار مینې حیران کړی یم کومه دې ټپې پسې ټپه ټپه او ته په خپله خیر دې ششرت کوه
ته په خپله خیر دی ششرت کوه غم په زړګي ما لره تپه تپه او زه شمس په نشو کې بې نشې ښه یم زه شمس په نشو کې بې نشې یم را په خپلو لاسو پله پله په ډېر ښه